پدې برخې موږ ته چ پاسپورت ولو او د دې لپاره لومړی چې پرسنलाइज ته ویموس ماوس کې سر او ټچپډ لومړی به د ټچپډ موږ پدې ځکه چې څو ثانیې لرو په دې ځای کې چې ټچ پډ فعال دي چې په دې ډول موږ ټونی کې خپل تجربه کلیټوګه باندې غیر فعال کوو چې سیبر ورته وکړو نو زموږ ټچ پډ کلیټوګه غیر فعال کیو کچیر ته ورچې دا فعال وي او دې ټچ پډ یوازې ټکمه غیر فعال خو نو د ځکه موږ ټچ پډ بٹنز دیسیبل کوو او د غونرستاپلایو او په دې چې زمږه ټچ پډ کل چې موږ یو خپل ماوس په کمپټر کې مشرتواصل کوو نو ټچ پډ غیر فعال کړه کوټمان دا سره نو دا موږ غیر فعال کوو او پای وځه او اوس که چې ته موږ خپل ماوس دې کمپټر سرهواصل کوو زمږه ټچ پډ غیر فعال کړي ته اس لिस्टینګ پر به د ډیفالت کوو او پای وځه بٹنز په دې چې کوه چې زمږه بٹن نا کوم کار نه ترسره کوي وانیو چې د چاپ بٹن کارکرد بدل کول کوم غواړې چې کلک پرځای باندې شارټ کټ منو اپلای اوس په دې ځای کې لیفت کلیک دراس کلیک کار کوي موږ به ست دا وړي خپل اصلي حالت راوړو نو ډیفالت default وو اووسم اپلای کو پدې ځکه د ډبل کلیک سرات کولی شو لګو ډېفولټ او پدې ځکه چې په وسټي ماوس کې یو یو اسپی ماوس کې راستا او چپا کلیک زاینه بدل کړم مونږه دا ثونې په دې ځکه فالو کړ د غنور سپلایټ دا ستینګ دې پربېټي ډېفولټ وو او اوکي دویمه پرخه د دې مونږه جسچرز سنگل فینګر جسچرز بٹن لرو یا ثنې لرو په د کې مونږ ته ونیو چې په دغه ډول سره سکرول به نه په خپل ټچ پټ کې او یا هم د زوم کولو ته لپاره د ټچ پټ پر سر باندې یو څه نه سهار امستکړي نو مونږ ته ونیو چې پټې چې کې روښانه کړو یا نیبال کړو او دغه نو ورسته مونږ ته دا کا سم نیبال کوو او هم د سیبر کې په دې چې سیرکلر سکرولینګ دی مونږ ته دغه لپاره پلان څه نه لرو چې نا مونای و خې نو دا به غیر فعال وکړو او د تاګ 20 چ نمونه پدې ځکه وخی موږ تواني ګو چې د ټاسپټ سره داګه اوسس سکرول وکړای شو خپل کمپیوټر کې او یا هم څنګه اوسره یې ځلم کو چې ټول ډول غیر فعال کونو دسیبل کوی انیبل غیر فعال کومو او د کینر سپلای پدې ځکه چې صحه دی هغه او وړي چې څه نه یاي غا ټکړي ته سکرول په دا ډول سره هغه هم په دا ډول سره راټیټه په دې ځکه چې موږ رات د سکول ټونیګیچي وکمو اصلي حالت په دې ډول پخو اف لایک کوي د دوو غټو په اصله باندې څوکرو په دې ځکه چې څنګه دا چې ویني په دوو غټو باندې سکرولنګ کړ شي په دا ډول سره دا اوس نیبل دی موږ په دوو غټو باندې دا دا ډول سره ټونیګیچي سکرولینګ او کاوه هم دو ګوت باندې او سکرولینګ کوڅه زوم او کوڅه چېرته مداخې وینم اپلای به او چیرته اصلاحات ته ورپېستو شنو ديفالت او روټيشن هم موږ دی وخت اول چې دی دي هولد پرفیلانس انلرو و ديځه ته نیو چې فعال او یا غیر فعال دي دي برخه نوځو او کیوه وو او تاسو څه څه فکر کوئ په دې کې مونږ د خپل کار سره صورت لګول ډیر کولای شو اوس مونږ د ټچ پر دیت ته شو او په دې ځکه هم ته نه کې شي ایستل څو په ویاه هم سي اوس ویني چې ټچ پر د څو خپل دي حالات ترې دې ځکه چې موږ د ډیټچ سنسيټيوي او د ټچ اس ا سیټ موږ په اني چې لګو ډېر په اني څومره موږ په خپل ټچ پډ باندې زور راولو دا کوم راستا کاروږي ته نه یوه چې دا اخر ته یوسو او اوس دې لپاره چې موږ ټچ پډ ځای کارو کړی په ټچ پډ جير زور وځو او یو کې وړ لایټي خو بیا هم د دې ته روزو اوس موږ ټچ پډ په زیفه ټچ باندې ټونی کې دېث او پرا کړوږي پتہ دی حالت وروزم پتہ راول سره وی ټپ ٹو کلک ڈریگ لاک پیکل چې مونږ په خپل تشطبیر باندې یو پتہ راول سره یو کلک کوو مونږه کلک تر سره شي او ڈریگ لاک هم مونږه وتونیږي خپل تشطبیر سره دغه کارټو پورت کوو وتونیږي چې د ګولکو او یې پتیز د ښور ابل داکو تچک هم یعنی چې دیو حادثې یکلکخه مخني وایو کنه منګه دا د روخانه کوک دا د دې سټینګ پر به ديفولت وو وکین دا پر خمو ګ بیا تیر درس کولو ستید پران ملکرو نن نئی ویډیو مو حمدوم راوه چې چیرته مو ویډیو ښه شي وینئ لایک کړئ او دلان نور ویډیوګان لپاره چینل سبسکرایب کړئ تر بیا خې چارې